Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. نن به زه تاسو ته یو ټاپک کوم او دا ټاپک چې دی نو دا د پریکچر دا د کلاس 12 بایولوژي ده او په کلاس 12 بایولوژي کې دا چپټر نمبر 16 دی مسلز اینڈ موومنٹ. نو په هغه کې یو ټاپک دی پریکچر. نو د پریکچر دا ټکی چې دی دا به تاسو اورېدلی چې دا ریلیټډ دی د بون سره، یعنې د هډوکو سره یو ریلیټډ یو لفظ دی چې هغې ته موږ وایو پریکچر. اوس پریکچر څه ته وایي؟ فرض که دا زموږ سره چې دی یو هډوکی دی او دی په دې منځ کې یا دې سایډونو ته چې دی حادثې د وجې نه یا د انسان چې دی کمزوري د راتاوېدو د وجې نه یا ماشوم چې دی منډه وهي دی راتاو شي، نو د هغې د وجې نه د هډوکی چې دی دا مات شي یا په دې منځ کې یا دې سایډونو ته یا کوم جاینټ چې دی د یو بل نه چې دی جدا شي، نو د دې دپاره مونږ دا پریکچر ټکی چې دی دا مونږ استعمالو. اوس چې کله پریکچر وشي نو دا یاد ساتئ چې پریکچر سره یوازې د هډوکی چې دی نه خرابېږي، د دې سره کوم مسلس چې دي هغه ورسره هم خپل ځینې چې دی هغه پرېږدي. مطلب دا دی چې دا مسل چې دی نه چاپېرې په حرکت کولو کې دا بونز او دا مسل چې دی مدد ورکوي، نو داسې دا مسل چې دی خراب شي یا په دې کې چې کوم وینز وغیره آرټریز وغیره که هر سری نه هغه د دې پریکچر سره د دې دواړو کوم تعلق چې نو هغه بلکل چې دی ختم شي. نو اوس پریکچر چې دی د دې ټایپس ته که موږ راشو نو دا تاسو ته په شارټ کوېشن کې راځي. نو د دې ټایپس چې دي دوه دي. یو زموږ سره دی اوپن پریکچر. څه شی دی؟ اوپن پریکچر. اوس اوپن پریکچر چې دی دا څه ته وایي؟ په دې باندې لږ ځان پوه کړئ. فرض که دا زموږ سره سکین دی او د سکین نه علاوه فرض که دا زموږ سره څه شی دی؟ دا هډوکی دی. زه به دا ووالم چې دا زموږ سره څه دی؟ دا سکین دی او دا چې دی دا بون دی. اوس یو سړی دی راتاو شو یا د اکسیډنټ وکړو یا بل څه چلو شو، نو دا اوپن پریکچر موږ څه ته وایو؟ اوپن پریکچر موږ دې ته وایو فرض که دا هډوکی دی دا په دې ځای کې مات شو، د دې نه چاپېره دا سکین دی. اوس دا هډوکی په دې ځای کې مات شو او دا هډوکی په دې سکین کې داسې ننوتو او دا د دې سکین نه چې دی بهر راغی، نو دغسې قسمه پریکچر ته موږ وایو اوپن پریکچر. دا به تاسو لیدلي زیاتره چې کوم اکسیډنټ کېږي، په اکسیډنټ کې به تاسو لیدلي چې اکثره د سړي لاس مات شي یا خپه مات شي، نو کوم هډوکی چې دی دا په دې سکین کې چې دی داسې بهر ته راوځي، نو دې قسمه پریکچر ته موږ څه وایو؟ دې ته ویلی کېږي اوپن پریکچر. بل قسم پریکچر چې دی نو هغه زموږ سره دی کلوز پریکچر. کلوز پریکچر. اوس کلوز پریکچر چې دی هغه موږ څه ته وایو؟ په دې باندې لږ ځان پوه کړئ. د کلوز پریکچر مطلب دا دی چې دا د اوپن پریکچر چې دی بلکل الټه دی. دا سکین دی زموږ سره له پاسه، دا زموږ سره چې دی کورینګ چې زموږ سره کوم دی سکین دی او په دې کې دننه چې دی دا هډوکی دی. نو کلوزډ پریکچر موږ دې ته وایو چې کله دا هډوکی زموږ سره مات رامات شي خو د هډوکی د دې سکین نه چې دی بهر ونه وځي، نو دې قسمه پریکچر ته موږ وایو چې دا زموږ سره څه دی؟ دا کلوز پریکچر دی. نو پریکچر ټاپک ما تاسو ته وکړو، دا شارټ کوېشن چې دی دا راځي. خو چې اوس کله په بون کې زموږ سره پریکچر راغی، مطلب دا بونز چې کوم دی د دې په دې منځ کې یا سیډونو چې دی څه مسله راغله، نو دا زموږ سره پریکچر دی یا اوپن پریکچر دی. چې کله هډوکی مات شي پریکچر پکې راشي او د سکین نه بهر وځي پینټریټ شي، نو دې ته موږ اوپن پریکچر وایو. خو چې کله دا هډوکی مات شي او دا د سکین نه بهر ونه وځي، نو دا زموږ سره کلوز پریکچر دی. بیا چې کله پریکچر راشي په هډوکي کې او بیا د دې فارمیشن کېږي، ریفارمیشن د دې هډوکي کې کېږي، نو هغه ځان یو پوره اوږد پروسس دی. هغه چې کله په ایګزام کې راځي نو هغه به لنګویشن په شکل باندې چې دی راځي. تاسو صرف دونه یاد وساتئ چې دا پریکچر دی او دا اړیه په خپل ذهن کې کښېنئ چې اوپن پریکچر څه ته وایي او کلوز پریکچر چې دی څه ته وایي. بیا ریفیرینګ اف بون چې دی انشاءالله هغه ډېر زیات لینکي ټاپک دی. اب انشاءالله په بل لیکچر کې چې تاسو ته وکړم. که په دې پوه شوي وي خپل کمنټ کې ماته ووایئ، نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو ډېر مننه.